مشرانو مرګرو دا یو خبر ډیر په غور ووره دا نن چې موږ کوم حالات سره مخامخ یو اور روان کوم حالات راتلو والدی دا نن چې موږ کوم ستړي کو لګایو او پر روان وخت چې بکم جدو جهد په شریکه کو دا نن چې کوم جنگ موږ ته په سر دی اور روان وخت چې بکم جنگ موږ کو آغا جنگ زمونگا دا ذات دا پارنده آغا جنگ زمونگ دا ذاتی فیلی دا پارنده آغا جدو جهد زمونگ دا ممبره زمونگ دا وزارت زمونگ دا کرسی دا پارنده آغا جنگ آغا جدو جهد سده دا دولون اول پا پختنی خورمانی دا امن دا پار جدو جهد پا دی پختنی خورا د پختنو د روخانه مستقبل د پاره جدو جهد دی هغه جدو جهد د پختنو په وسایلو باندې د پختنو د خپل اختیار جدو جهد دی هغه جدو جهد د پختنو په هغه وسایلو باندې د پختون قوم د خدمت جدو جهد دی هغه جدو جهد زما د بچو د سکولونو لپاره دی هغه جدو جهد زما د بچو د کالجونو لپاره دی هغه جدو جهد زما د بچو د یونیورسټو د پاره دی هغه جدو جهد زما د بچو د سکالرشپ د پاره دی هغه جدو جهد زما د بچو په یونیورسټو کې د مفت سرکاري تعلیم د پاره دی هغه جدو جهد د لیپټاپ د پاره دی هغه جدو جهد د ډیمونو د پاره دی هغه جدو جهد د بجلی د منصوبو د پاره دی هغه جدو جهد د یو بل ان اف سی اوارډ د پاره دی هغه جدو جهد دا اقسم ترمین دا تحفظ دا پارا دے آغا جدو جہد پا خپل خاورا دا خپل اختیار دا پارا دے او آغا جدو جہد دا سری جنڈے دا سوری دلان دے دا اسفندیار خان پا مشرے کے یو زلی بیا دا پختنو پا خاورا دا پختنو دا خدمت جدو جہد دے آوانی نیشنل پارٹی دا زمان جدو جہد دے دا زمون جدو جهد دی د دې لپاره به موږ ستړي کوو نو ځکه زه تاسو ته وایم مهرباني بچې مهرباني مهرباني بچې ډېره مهرباني نو ځکه زه نن تاسو ته دا ویل غواړم چې زمون مقصد دا دی زمون جدو جهد د دغه خبرو لپاره دی نو ځکه ما تاسو ته وایم چې زموږ خبره په غور ووره چکه دا میدان غټل غواړي او دا خدمت کول غواړي او دا خپل اختیار تر لاسه کول غواړي او د پښتنو ودانی او آبادی غواړي نو دا د پښتنو د یووالي او د اتفاق نه بغیر ممکن نه ده پښتنو د بیداری نه بغیر دا ممکن نه ده په پښتنو کې چې څو پورې بیداری نه پیدا کړی مونږه او پښتنو کې اتفاق نه پیدا کیږي او په پښتنو کې د څو پورې اتفاق نه پیدا شوی نو پښتانه په خپل خورا نه امن مونتی شي نه ترقی مونتی شي او نه ودانی مونتی شي لہذا زنن زکاویم چې زه د هغه مرګرو ډیر شکریا ادا کوم چې دا چا د کوششونو په نتیجه کې دا فیصله کیږي او زه ټولو ته دا خواست کوم چې په خپلو علاقو کې خوارش ہے په دې کلو کې په دې خاریو کې ستړي شورو کې کور په پښتنو جرګیو کې کور په پښتنو کې بیداری پیدا کې راځي چې په شریکه د باچا خان بابا ارمان پوره کو راځي چې په شریکه د پښتنو اتفاق اتحاد د پاره یو تاریخی کردار ادا کو راځي چې ذات نه ګټو راځي چې په شریکا د خپل کام وګټو خپل پښتو د پاتې نوې فارم سازي شروع کې دوه څنګه چې هر سلور کال پس موږ په خپلو علاقو کې فارم سازي کوو چې موږ کم زاړه مرګ لري یو منګ خپل رکنیت
دوباره وکړو، مونږ یو ځلې بیا واده وکړو، مونږ یو ځلې بیا ملاتړ وکړو. خو زه به دا خواست وکم چې ګورې دا فارمونه تش زما او ستاسو لپاره نه دي، تش د پاتې دا موجوده ملګري به دا فارم نه ډکوي. د دې فارم سازۍ بنیادي مقصد دا دی چې هغه پښتانه چې ما نه چا بېلاره کړي وو، هغه پښتانه چې ما نه بېلارې وو، هغه پښتانه چې بل چا پسې روان وو، دا موقع ده راځئ چې په هغه پښتنو باندې جرګې وکړو. راځئ چې هغه بېلارې پښتانه ځان سره په شریکه د پښتو د باچا خان پرې لار باندې ډېر لوی لوی تبدیلې رالې. د پاکستان په سیاست کې او د پښتونخوا په سیاست کې اول خوزه عوامي نېشنل پارټي کارکونانو ته خیراتي تحسین پیش کړم او خپلو مشرانو ته، ځکه چې سل کاله داسې هر کله ازمایش راغلی دی، هر کله سازش شوی دی د دې تحریک خلاف، هر کله د دې تحریک د ختمولو او د کمزور کولو کوشش شوی دی. نو د رب العزت ډیر شکر ډیر شکر ډیر شکر چې ستاسو غوندې غیرتی مرګرو، ستاسو غوندې پښتنو هر سازش ناکامه کړی. تاسو په هر سخت کې د خپل جنډې او د خپل نظریې سره وفا کړی ده. تاسو په هر سخت کې په میدان کې مقابله کړی ده او الحمدلله چې زه د تاسو نه داسې ستاسو مشران لکه د نورو په شانتې نه لکه د نورو په شانتې نه چې یو دوه درې جرنیلان په مهربانو، اول په پاشا مهربانو، بیا په ظهیر الاسلام مهربانو، او بیا په فیض حمید مهربانو. نو چې دغه مهربانې پد کې وې نو الله دې راته معافی وکړي، دې به داسې ګرځېده لکه چې فرعون وي. دومره غرور او دومره تکبر او د خلکو دومره بې عزتي او دومره سازشونه سیاسی مخالفینو سره بد، ملک سره بد، معیشت سره بد، ملک سره دشمنی، د ملک معیشت سره دشمنی، د ملک ادارو سره دشمنی، قوم سره دشمنی. او زه به دا ویم چې د ټولو نه لوی دشمنم د ده د پاټې بل څوک نه دي، بلکې د ټولو نه لوی دشمنم د دې خپلې پاټې نوم نه دی. شرم شرم زړه دشمن دی چې د بل بچی ته وایي ورزه پې، د بل بچی ته وایي اور ورتکا، د بل بچی ته وایي پکورې ورشه، د بل بچی ته وایي په دفترې ورشه، د بل بچی ته وایي د فوج ګریوان ته لاس واچوا. نو چې د بل بچی ته وایي چې د فوج ګریوان ته لاس واچوا، نو دا خپل دوه ټنډان چې په لندن کې کېنولې دي دا هم راغله. د کارکون بچی او کارکون مرد ته مخامخ کې انتشار پیدا کې او په خپل لرې نه حل دی چې د ګاډي نه روځي نو په سر باندې بالټي دومره خو له خیره ماشاءالله تا کې جرأت دی، دومره خو تا کې جرأت دی چې خپل ملګري دې نن په میدان داسې پرېښي دي، خپل کارکنان دې نن یا جیلونو کې دي او یا غریبانان په تېښته دي او په خپله هره ورځ راشي او یو خطاب وکړي. او دا دلته چې کوم ذمہوار کې نولی وو نه کاله، دا دلته چې کوم ذمہوار وو نه کاله، ما ته د اخیرا سلام مرګری وی اردو کې خبرې وکړه.
سمرا بخوندو کی گنا جب شبکا کر کے والا عرض بوردو کی خبر تا دا خبر وزور کو کیسے کو کما جی عمران خان پا پختو لگوئی آج جب میں یہاں آ رہا تھا تو مجھے راستے میں پتا چلا کہ ایک میٹنگ ہوئی ہے پشاور میں اور اس میں پرویز خٹک اور کچھ اور ساتھی اس میٹنگ میں انہوں نے شرکت کی اور آج کے دن یہ میرے رب کا انصاف ہے یہ میرے رب کا انصاف ہے کہ آج مختلف سازشوں کے نتیجے میں اس صوبے کے پر جن کو مسلط کیا گیا تھا اور جنہوں نے مسلسل 10-12 سال عمران نیازی کو بار بار یہ کہا تھا کہ ہم نے اس صوبے سے ایم پی کی سیاست کا جنازہ نکال دیا ہے, جنہوں نے بار بار یہ دعویٰ کیا تھا کہ انہوں نے عوامی نیشنل پارٹی کی سیاست کو ختم کر دیا ہے. میرے رب کا انصاف الحمدللہ کہ آج ہی کے دن نوجوانوں کی ایک تنظیم صوبائی سطح پر جس میں سینکڑوں ہزاروں نوجوان ہیں, آج ان سینکڑوں ہزاروں نوجوانوں نے عوامی نیشنل پارٹی میں شمولیت اختیار کی ہے. آج انہوں نے عوامی نیشنل پارٹی کو آج انہوں نے عوامی نیشنل پارٹی کا انتخاب کیا ہے اور آج ہی کے دن عمران خان کے دو چیف منسٹر, ایک پرویز خٹک اور ایک محمود خان, میرے لاکھ اختلافات سے پی ٹی آئی سے, اور وہ میرے ذاتی اختلافات نہیں ہیں, وہ اصولوں کی بنیاد پر ہے. عمران اور پی ٹی آئی نے ملک کے ساتھ جو کیا اور پھر پختونخوا کے ساتھ جو کیا وہ ہم معاف نہیں کر سکتے, ہم بھول نہیں سکتے آج جو ہمارے حالات ہیں, لیکن ان کے ساتھ تو کم از کم اس نے برا نہیں کیا تھا, ان کو تو کرسی پہ بٹھایا تھا, یہ تو چیف منسٹر بنے تھے, یہ تو وزیر بنے تھے, یہ تو مشیر بنے تھے. تو آج ان سب سے میں پوچھنا چاہوں گا کہ کیوں بھائی دو دن کی سختی بھی برداشت نہیں کر پائے, دو دن کی سختی پرویز خٹک محمود خان خراڑا کا ڈزے سر آنے بس الیو فائلیو کتن ہو تختے دے الیو نوٹس کتن ملا ہو شنو بس دکھا نے زورو دکھا کو فرق دے پتا سو کو ممکے تاسو تاسو دا نیب دا یو نوٹس مقابلے میں شیکوالے تاسو دا نیب یو نوٹس در ٹنگی نے آو دا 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 باروتو دا گولو دا خود کر شملو مقابلے ہوئے سخت نا ایلا سخت رالا تیلا سخت رمانے رالا نو اگر مشرم پسر بارٹی کی خود و تاسو دا میدان نو تختی دے بس بس دمرا سخت دستا سوا زورو زخم نور وقت نہ پائے عمران خان زائے کول غارم اوزن اور استا سو وقت پپا اس کا تک زائے کول غارم ہونے کو محمود خان زائے کول غارم ما تشتا خبر دے دا پارو کڑا کنن پروردگار پخپل انصاف ہو کر اور من نہ ہر سڑی حقیقت کارش اور دا سلسلہ لا ختم ندا دا سلسلہ بجاری ہوئی دیر نور سبا ہوئی نے اور دیر نور سبا ہوا رہے خود سب بدل خل کو وقت زندگی زائے کو اما کہ دا کور
دا پختنه خاوره اغي اغي زده دي خوره وارثان نه ګرم دغه د یو سازش په نتیجه کې راغلی وو په موږ مسلط شوي وو او زموږ فومیل یې دومره نقصان ورکړ چې هغې تاسو تصور هم نشئ کولی. نو دا چې کوم د سازش په نتیجه کې مسلط شوي وو دا نیم خپل انجام ته ورسېدل او نیم به خپل انجام ته رسي خو زه تاسو سره جنګ کوم زه تاسو سره خبره کوم چې څه به کوو د دې خپل وطن او د دې خپلې خاورې دا اختیار به بیا پردو ته پرېږدو بیا به چاله دا موقع ورکوو چې یو بل سازش وکړي بیا به دا موقع چاله ورکوو چې دا صوبه نورم محروم کی نه د هر سازش مقابله وکړو د هر سازش مخنیوی وکړو خلق به سیاست کوي د خپل وزارت دپاره او د خپل اقتدار دپاره موږ به سیاست کوو د خپل وطن دپاره د خپل قام دپاره او د خپلې خاورې دپاره او د هغې دپاره ملګرو مشرانو ما ته ستاسو د ټولو د پاټې کو د تحریک تستاسو د ټولو د تعاون او د مرستې ضرورت چې تاسو ټول په دې جدوجهد کې شریک او شامل یې او ان شاء الله تاسو چا سره شفقت درته نه بلکې د ټولې پښتونخوا ملګرو سره نن دا وعده او زما ذمواري چې د پښتنو د بیدارۍ او د یووالي لپاره دا سر جنډه او د سری جنډې مرګري زما کارکنان زما تنظیمونه او زما ذمہوار خلک چې په هر ځای کې په هر میدان او په هر موقع قدم دی ستړی کوي خواري کوي جرګه کوي او ضرورت محسوس کوي نو آواز راکوي ان شاء الله په هر موقع او په هر میدان د سری جنډې له خاطره د خپل کام د خاطر ان شاء الله زلم حاضرین او د پاکي د موار خلک هم ته حاضرین ماتا لر سره د خبره پته ده او زه بیا وې ما وختي دا خبره کوم چې په دې فخر کوم چې عوامي نشتل پاکي او د بادشاہ خان په دې تحریک کې دا سي غیرت خلق ولاړ دي دا سي غیرت خلق موجود دي کی هغه چرې رضان پروا نه کړي هغه چرې رضان سوچ نه کړي هغه چرې خپل مفاد ته نه دی کتلې هغه ټول عمر د خپل نزلې خبره کړي او د اصلو خبره کړي همدا زمون د ټول نړۍ سرمایه ده او شکر الحمدلله زمون په هغه سرمایه کې نن ډیره مزید اضافه شو تاسو روان دي چې راکم مرګ یو دا کومه له خیره نن راځي بالکل تدی مبارک شاہ زمونگا مبارک شاہ او اللہ تا بدا سوال کوم چی خودی ممتول اللہ اول مال بیا تاسو اللہ موقع حمد و توفیق را کی چی دی روز رخ پل ترون دا سے برقرار اسا جو چی زمونگ سترگی دی تاو چتے او دی سترگی تولی پختون خواہ تاو چتے دیرہ میرا بانی دیرہ ملنا خوشحال آباد و ودان بانی